أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الحجر آيات نمبر 61 فلما پس هر کل چه جاء راغلي آل لوت المرسلون زمون فرختي د لوت عليه السلام کورنيتا قال ان لوت عليه السلام اويل انكم بشك تاسو قوم خلق منكرون ناشنا يعني تاسو زمانه پر ناشنا خلق او دا فرختی ام د خکلو الکانو په شکل کې وي خکل خکل انسانانو وسړیو الکانو نو دې فرختو قالو دې فرختو وویل بل جئناکا بلکې مون راوړل دي تا بما هاغ غذاب کانو فيه چې په هغې کې یم ترون دی شک کولو ستا قوم چې به کوم غذاب باره کې شک کولو ځکه چې تا د هغې نه مسلسل اویرولو او دی د خپلو ګناهونو نه رسته کیدل نه بلکې هغې کې مزید سرکشه شو نه مونږ اخ که عذاب راوړه دی و آتیناکه او راوړه دی مونږ تا ته بالحق ریښتونې حکم د عذاب و انا او بې شکه مونږ له صادقون ریښتونې یو فاسرې پس وباسا باهلکه خپل کور والا بقدع په یو برخه کې من اللیل د شپې بس د شپې یو برخه کې خپل کورنۍ وباسه د دې کلي نه وتبع او تور پسې زه ادبارهم د دې نه رست رست روان یا دې پسې زه ولا یلتفت او شاته دې نه ګوري تفهیم القرآن کې او شاته دې نه ګوري مطلب یې دا مفهوم یې لیکلی دی که شاته یو شور و غوغای نو اس نه چې تاسو هغه شور کې لګ مبتلا شي او د غذاب د پاره چې کم دینو یعنی تاسو ایثار شي او د غذاب تاسو را ایثار کی یعنی بس ځان وباسه په تیخته دې ځنه ځان وباسه ولا یلتفت او شاته دې نه ګوري منکم لتاسو نه هیڅوک دې ایثار نشي ګوره احد هیڅوک ومدو او لاړ شي حیثو کمزه تو امرون چې تاسو ته حکم شوی دی تاسو چې کمزه حکم درکړ شوی دی بس الته لاړ شي نو دا لوط علیه السلام کورنۍ ووتله خو د لوط علیه السلام ښځه چې کوم دی دا شاته پاتې شوه او دا غذاب کې را ایساره شوه اوس دې ته کېږي سورې هود کې چرې مونږ وګورو نو هلته کې چې کله دا فرښتې لوط علیه السلام کور ته یا حجرې بیټک ته تللي دي د دې ښکلو الکانو په شکل کې نو لوط علیه السلام ډېر زیات په لګې تنګ شو او یو حاضر یو منعصیب دا خوری دا مصیبت رواز دا زکر چه دا الکان کلی الکان شکل کی و دا کلی چه کم دین پا دی الکانو دی گناه پا دی مرس که مبتلاو نلوت علیہ السلامی چه دا پسی و دا کلی والی اس خام خارازی او دا فرخته چه سنگ رالی نور پسی دا خار خلق رالو لوت علیہ السلام منی کول چه ما دا ملمنو بارا که شرموه ما و زما دا لوران حاضر دی تاسو که سکول غواړی دې سره وکړئ په خپل شرعي طریقې سره نو د هغې نه پس ورته فرښتې وي چې مونږ رالیږلی شوي یو مونږ د الله تعالی رسول یو ته دینه بېغمه شه او دلته کې سورې حجر کې لوط علیه السلام لومبی فرښتو سره خبرې وکړې چې دغسې مونږ څه یو قالو بل جئناک بما کانو فیه یمترون مونږ رالیږلی شوي فرښتې ته یو غذاب دپاره د کم غذاب کې باره کې چستا قوم په شک کې دي نو دلته کې تردید د دغه د دوړو صورتونو کې ترتیب دا الټا لري ها ولا یلتفت منکم وقد وینا او مون فیصله ولېګلا الیه طرف ده هغه ته یعنی لوط علیه السلام ته مون فیصله ورولا ذلک الامر ذی خبری ان دابره چې جوړه ها ولای د خلق مقطوع پرې کېدون کې دا پرې وکړی شي مصبحین د سبا کېدو سره بس چې څنګه سبا شي دې جوړه به ودی وجا اهل المدینه دا اوس ګوره د لوط علیه السلام او د فرښتو په منځ کې هغه ډسکشن وشو خبرې وشوې اوس کلیوال خلک چې کوم دی د لوط علیه السلام حجرې بیټک یا کور ته چې کوم دی دا را روان دي وجا اهل المدینه او راغلل خلک د ښار یستبشرون په خوشحالۍ باندې په خوشحالۍ خوشحالۍ دا خلک د لوی صلی الله علیه وسلم کور یا بیټک ته رالو ځکه دې ته خبر وشو چې دغسې مېلمانه راغلي دي او ښکلې الکان دي
قال لوط علیہ السلام ته وویل ان هؤلاء ضعیفی بے شک دا زما میلمانه دي دا خلک زما میلمانه دي فلا تفضحون پس ما تاسو مه رسوا کوئ واتقوا الله او ویریږئ د الله نه ولا تخزون او ما مه بېزته کوئ نو کیدی شي د ګوره فرښتو ورته ووایي چې مونږ را لېږلی شوي فرښتې یو غذاب هم د دې خلکو دپاره راوړه دی اوس لوط علیه السلام خو پیغمبر دی نه په کار ده چې هغه بالکل مطمئن شوی و د دې نه پس او د کلي واله ته د سوال مینه تړو اجت پاتې نه وګوره پیغمبر بیا هم په مثال لپلاري کیدی شي دې کې د لوط علیه السلام دا حکمت و چې زه به د خلکو ته مینت وکړم او د الله نه به ویروم کیدی شي دې د الله نه ویریږي دې موقع کې هم کیدی شي دې د الله نه ویریږي نو کیدی شي الله تعالی د غذاب دا رستو کې یې ختم کړي بهرحال قالو دې د کلي د خلکو وویل اولم ننهک آیا مونږ ته نه وې منې کړی عن العالمین چې د ټول امت غم به نه کوې د دې ټول خار د دې ټولې دنیا مرسته به ته نه کوې مونږ د دې نه مت منې کړی و چې د چا د مظلوم حمایت به نه کوې د میلمه به میلمستیا نه کوې میلمه له به پناه نه ورکې میلمه له به ډوډۍ نه ورکې تفهیم القرآن کې مختلف واقعات مولانا صاحب ذکر کړي دي چې داسې یو میلمه راغلی و دې خار ته د لوط علیه السلام دې خار ته نه دې خلکو په ځای د دې چې هغې ته یې میلمستیا ورکړې وه څه کوټه ورکړې وه څه بستر یې ورکړې وه نو هغه له نه ډوډۍ ورکړه او ولټه د هغه سره چې څومره هم د تجارت سامان و هغه یې ټول ترې واخیست او دغسې یو بل میلمه راغلی و د لوط علیه السلام لور وله څه ډوډۍ ورکړه وې دې ټول کوم چې کوم د لوط علیه السلام پسې راغل چې ورته یې ووایي چې آینده لپاره که چېرې دا کار ته وکړو نو لکه تا سره موږ دا چل وکړو دا دومره ظالم خلک و قالو لوط علیه السلام وفرمایل هؤلاء بناتی دا زما لورانې دي ان کنتم فاعلین که چېرې تاسو څه کوونکې بس زما لورانې شته دي سر شرعي طریقې سره تاسو که سر کوونکې نه هغه وکړې خو دې میلمنو باره کې مه بې عزته کوئ لحمرک اے نبی اے پیغمبر علیه السلام ستا په جون مې د قسمي او بعضې مفسرینو لیکلي دي چې دا د لوط علیه السلام په عمر باندې قسم دی انهم بشک دی لفی سکرتهم په خپل نشه کې دي یا مهون لړاندو کاڼ دي دا نشه چې کوم ده کنه دا سړی ړوند او کوونکي دغسې مونږ هم به یو نشه کې مبتلا یو مونږ د دنیا په نشه کې مست یو د پیسو په نشه کې مست یو د جایدادو د پلاټونو د ګاډو د ریل پیر له دې نشه کې مونږ مست یو نو چې کله انسان نشه کې شي که نه بس د باندې نصیحت چې کوم دی بیا اثر نه کوي فأخذتهم پس اونیول هغوی الصیحۃ یوې هیبتناکې چغې هیبتناک آواز مشرقین په وخت د نور ختو کې یعنې د نور راختلو سره دی باندې یو هیبتناک چغه راله فجعلنا پس کړه مونږ عالیها د دې ځمکې پاسنۍ برخه سافلها د دې ښکته یعنی دا کلی مونږ مکمل الټه کړو و امطرنا او بارانم بیرورو رورو علیهم په دی باندې حجارتن کانی د کانو بارانم بیرورو من سجیل د قوت کان د قوت کانو د کانو باران دی باندې رول ان فی ذلک بشک په دی واقعیا کې لآیات نخدی للمتوسمین د غور او فکر کوونکو لپاره و انها او بشک دغه کلی چې کوم الټه شوی دی لب سبیل مقیم په یو نیغه لاره باندې پروت ته کیدی شي دې باندې مسافر زی راځي نتینه دې عبرت والی ان فی ذلک بے شک په دې کلی کې په دې واقعه کې لآیه نخدی للمؤمنین د پاره د ایمان د خاوندانو لپاره الله تعالی دې ماته تاسو ته ویونه عمل کول توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.